Bismillahir Rahmanir Rahim, Drano, Huaindu, Auruno, Assalamu Alaikum, Warahmatullahi, Wabarakatuh. Zumuktor, Sur, Zargun, Mili Bayrak, the Tarikh Pogdoki, the Milununu, Baturu, Afghanano, Pokurbanayo, Rapan Satal Shawai. Bayrak, Zemung, Mili Huyat, Wekar, Azamat, Au, the Karnamo, Sambolde. همداوس هم دا بیرق هر ورځ د لسګونو دفاعي او امنیتي ځواکونو د سرونو په نظرانه کولو سره حسک ساتل شوی پتمنو کندهاریانو د زمری یا اسد ومنیټه د ملي بیرق د ورځې په نوم نومول شوی چې دا ورځ په ټول هیواد کې په پوره جوش او ولولو سره لمانځل کیږي مونږ هم د دې ورځې د لمانځلو لپاره پوره چمتووالی نیولی هیله ده چې ټول راسره ګډون وکړئ او په خپلو لاسونو خپل ملي بیرغ په دغې ورځ حسک او رپاند وساتئ وسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د زمری و ما د بیرق ملي ورځ مو مبارک شه وعده ما ساعت 5:28 دقیقه عصر با بیرق های در دستش ریمان غرور ملی ایمان را به احتزاز در می آورید زویه د دې بیرغ سل کاله پراسوه اغا جان زمو بیرغ سمانا لري زویه ملي بیرغ د یو هیواد خپلواکۍ نښه ده ملي بیرغ او ملي نشان د یو هیواد د ملي هویت ښوونکی دی اغا جان دا بیرغ چا په وخت کې رامنځته شوی دی کله چې غازی امان الله خان په 1928 کال کې د انګریزانو څخه سیاسي ازادي ترلاسه کړله نو دغه بیرغ یې په لویه جرګه کې وړاندیز کوي اغا جان دا زموږ د بیرغ بیا رنګ څه معنا لري د دې بیرغ د درو رنګو څخه زموږ د پادشاه غازی امان الله خان دغه تعبیر و تور رنګ چې دی په افغانستان کې د ښکېلاک تخفولو نښه ده سور رنګ د افغانستان د ازادۍ لپاره د شهیدانو د سرو وینو د قربانۍ نښه ده او زرغون رنګ د افغانستان د ازادۍ تر اخیستو وروسته د بیا رغونې او پرمختګ نښه ده اغا جان د ازادۍ ورځ په کوم تاریخ ده زویه دا زموږ ستاسې د ټولو مسؤلیت دی چې دا ورځ وپېژنو د اسد د 28مه د خپلواکۍ ورځ ده د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن شنبه د 1300 مریسکال د اسد ازمری د میشتې 15 او د روان 2019 میلادي کال د جولای د میشتې 28 نیټه ده اوس هم ستاسو پام راګرځو د دې محل خبرونو ته په پیل کې د څو مهمو خبرونو سره کې د کندهار پر ملي امنیت ریاست باندې د یو لوی خونړي برید مخه ونیول شوه په کندهار کې د ورستیو تروریستي پیښو د سلو قربانیانو سره د خوراکي توکو او نقدې مرسته وسوه او د کندهار حاجي اوقاف پر ریاست د خپلواکۍ سلمه کلیزه اول لمانځل اوس هم بشپړ خبرونه ویا نورعلي صدیقي بسم الله الرحمن الرحیم د کندهار پر ملي امنیت ریاست باندې د یو لوی خونړي برید مخه ونیول شوه کندهار والی حیات الله حیات وایي تېره شپه لس نیمې بجې
وسله وال ترهګرو پلان درلود چې یو ځل بیا د یو لوی خونړي برید په ترسره کولو سره د کندهار ملي امنیت ریاست په نشه او باندې موټر بم چاودنه وکړي چې خوشبختانه دا پیښه مخکې له مخکې د ملي امنیت منصوبینو له لورې شنډه او له منځه یوړل شوه. نور حال زموږ د همکار په چې متصبې راپور کې کندهار والی حیات الله حیات د شنبه په ورځ کندهار ملي راډیو تلویزیون ته وویل وسلوالو ترهګرو پلان درلود چې تېره شپه لس نیمې بجې د پنځمې حوزې اړوند د شوراندام پر کوتل د ملي امنیت پر ریاست لوی ترهګریز برید وکړي. د ښاغلي حیات په خبره وسلوالو غوښتل دا برید د یوه اراده شپږټیره مازدا موټر په مرسته چې د څلور څخه تر پنځو ټنو پورې چاودېدونکي بارود پکښې باروه ترسره او یو ځل بیا په سلهاوو بېګنا هېوادوال شهیدان زخمیان او عامه شتمنیو ته مو زیان واړوي چې خوشبختانه د ملي امنیت ریاست د منصوبینو د مخکنیو اطلاعاتو له مخې موټر لومړی کشف په نشه او وروسته د ملي امنیت امنیه قمندانۍ او سپرسی کې تېله لورې خونسا سوی دی. کندهار والی وایي د دغه خونړۍ پیښې د خونسا کېدو سره سم په کندهار کې د یو لوی ترهګریز خونړۍ برید مخه ونیول سوه چې په خبره یې په سیمه کې یو بل فیلډر موټر او یو شکمن کس هم نیول سوی چې د پیښې سره یې مستقیم تړاو درلود او دا مهال تر پوښتنو لاندې دی. یو لوی موټر شپږ ټایره ډاینا چې تقریبا د څلورو نه تر پنځه ټنو پورې انفلاقیه مواد او بارود په دې کې ځای په ځای شوي ول. دو غوښتل چې په ملي امنیت باندې دغه موټر بم وکاروي. د ملي امنیت د ځواکونو لخوا نه د شپې لس نیمې بجې تېره شپه دغه موټر چې مخکې تر مخکې دوی اطلاع لرله ملي امنیت ته څیرمه ونیول شو چې یو شکمن تن هم ورسره نیول شوی ده. زه د ملي امنیت، ملي پولیسو او ملي اردو ټولو ځواکونو نه د زړه له تله مننه کوم او په دښمن غږ کوم چې هېڅکله به دو شومو موخو ته ونه رسیږي. یوازینۍ لار په افغانستان کې د قدرت ته رسېدلو د سولې لار ده، د انتخاباتو لار ده. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د پنجشنبې په ورځ هم د ملي امنیت ځواکونو د ښار په دولسمه حوزه کې د چاودېدونکو توکو څخه ډک یوه اراده موټر سایکل کشف او خونسا کړي. په کندهار کې د اسا دوهمه یا د بیرغ ملي ورځ لمانځلو ته بشپړ چمتووالی نیول سوی دی. د شنبې په ورځ تر غرمې وروسته د کندهار والی حیات الله حیات په مشرۍ د بیرغ د ملي ورځ لمانځلو ته تعبیري غونډه وسوه چې پکښې مرستیال والی عبدالحنان منیب، د ولایتي شورا غړي نعمت الله شیرتلي، سکتوري رئیسانو، د حوزو امیرینو، د ملي امنیت د حوزو مدیرانو، د صنفي اتحادیو او مدني ټولنو مسؤلینو، د ګذر وکیلانو او نورو برخه اخیستې وه. نور حال د عبدالقیوم شکوري په چمتوسبې راپور کې په غونډه کې لومړی کندهار والی حیات الله حیات خبرې وکړې او زیاته کړه چې ملي بیرغ زموږ هویت، وقار، ویاړ او د ملي یووالي سمبول دی او د تاریخ د لوړو او ژورو څخه تر نن ورځې د دې بیرغ د لوړ او رپان د ساتلو لپاره د سر او مال قرباني ورکړي او دا ویاړ یې تر موږ پورې رارسولی دی. کندهار والی زیاته کړه د اسد اوومې یا د بیرغ ملي ورځې لمانځلو ته د ټول هیواد په شمول دلته کندهار کې هم بشپړه چمتووالی نیول سوی او د ولایتي ادارې هڅه دا ده چې دا ورځ په کندهار کې په بیلابیلو شانداره شکل ولمنځل سي. حیات الله حیات وویل په ټول هیواد کې به د دوشنبې په ورځ مازدیګر 5:28 هیوادوال ملي بیرغ په لاس کې پورته کوي او په اهتزاز به یې راولي تر څو د دې ورځې شان مو پر ځای کړی وي او په دې برخه کې د ټولو دولتي ادارو، خصوصي سکتور او عامه ولسونو وغوښتل چې دغه ورځ د ملي حماسې په توګه په ګډه ولمانځي. وروسته د امنیتي او سکتوري راغلو مسؤلینو ډاډ وړاندې کړ چې د دې ورځې په مناسبت په بشپړه چمتووالی نیسي. همدارنګه ټولو ګډونوالو هم د یادې ورځې په اړه خپل نظریات او وړاندیزونه شریک کړه او د خپل اړخه یې د دې ورځې د شل مانځلو ډاډ وړاندې کړ. په کندهار کې د وروستیو تروریستي پیښو د سلو قربانیانو سره د خوراکي توکو او نقدې مرسته وسوه. دا مرسته د خاکریز، معروف، شاولي کوټ او د کندهار امنیه قمانداني په پیښه کې د ژوبل او شهیدانو د کورنیو سره د خپلواکۍ د سلمې کلیزې په مناسبت د جمهور رئیس د لورې وسوه چې د پیښو قربانیانو د دولتي مسؤلینو څخه مننه او د نورو دغه ډول مرستو غوښتنه یې وکړل. نور حال د احمدشاه شاداب په چمتوسبې راپور کې
په کندهار کې د ورستۍ ترورستي پیښو د شهیدانو او ټپیانو د سولو کورنیو سره د جمهور رئیس محمد اشرف غنی د حکم پر اساس د کندهار والی په هدایت د یولس کلمو خوراکي توکو او نقدي پیسو مرسته وسوه. د کندهار ولایت مقام سکتوري رئیس عبدالحکیم حکیمی وایي چې یاده مرسته د خاکریز او شاولي کوټ ولسوالیو د ملکي شهیدانو او زخمیانو او همدارنګه په معروف په ولسوالۍ او د کندهار امنیه قمانداني په ورستۍ ترورستي پیښو کې د شهیدانو او ټپیسو سرتیرو د کورنیو سره وسوه. خدا د دغه سالم کلیس په مناسبت باندې د سلو کورونو سره موږ مرسته کوو چې په هغه کې د زده حوادث درسره د خوات څخه تقریبا د هر فامیل ته 3000 افغانۍ او یو ولس کلمه خوراکي توکي موږ د سره کومک کوو. په دې کې موږ د خاکریز ولسوالۍ د شاولي کوټ ولسوالۍ د معروف ولسوالۍ او همدارنګ د خپل مرکز شهر چې په دنجدې ورځو کې ځینې حادثې پیښ شوې وې پاکې ملکیان کسان خوښ شوي وو ټپیان وو شهیدان شوي وو د هغو سره مو دا کومک وکړئ. مرسته ترلاسه کوونکي چې د یادو پیښو قربانیان دي د دولت د مسؤلینو څخه مننه کوي او وایي چې په سختو حالاتو کې یې لاسنیوی سوی دي. د دوی په خبره چې اوس مهال په ډېرو سختو حالاتو کې د ژوند شپې او ورځې سبا کوي او په وینا یې چې ملي سوداګر او دولتي مسؤلین باید لا هم ورسره مرسته وکړي. دا کوتله شوه سوې بالا پټه سوې بالا ولا زه نه ورسره په دا نه کسه تللي ما د کور د مقصد پلار ورونه ګرد یو دا کوچنی را پاتې شو نور یو لم نه دی را پاتې شو. اوس مې دوه کوردار هم ټپیان دي چې په ځان له ولاکه ښه پوهېږي دواوې دي زه یم لوڼې مې چې دي لا ګرځي را داسې ګرځي داسې ژوبل نه دي د خپل غریبۍ کې صدقه دی چې یو لښ مځکه ولاکه لرم ګرده ورځ مې پر روزانه کار و چې دا مچګرات مې کاوه دا اسې غریب سړی یم. هېر دې نه وي چې د جمهور رئیس محمد اشرف غنی د حکم له مخې په ټولو ولایتونو کې د ازادۍ د سلمې کلیزې په مناسبت د هغه کورنیو سره مرسته کیږي چې په دې وروستیو کې په امنیتي پیښو کې د کورنۍ غړي د لاسه ورکړي وي او یا هم ټپیان شوي وي. د حج اوقافو ریاست کې د خپلواکۍ سلمه کلیزه ولمانځل شوه. په همدې مناسبت لسګونه هیوادوال د حج اوقافو ریاست کې راټول شوي وو او پر مهال یې د غازي امان الله خان پر ژوند او د خپلواکۍ پر ارزښت ویناوې وکړې. نور حال د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې د روانې اسد میاشتې 28مه چې د افغانستان د خپلواکۍ ورځ ده سږ کال اوربند یوه پیړۍ اوړي. دغې ورځې ته لاله وړاندې پوره چمتووالی نیول سوی او ګڼ دولتي او غیر دولتي نهادونه یې لمانځنه کوي چې په دې لړ کې د شنبې په ورځ د حج اوقاف ریاست کې هم د لسګونو هیوادوالو او دیني عالمانو په ګډون غونډه جوړه سوې وه او پر مهال یې د ستر غازي امیر امان الله خان پر ژوند او د خپلواکۍ پر اهمیت ویناوې وسوې. د کندهار د حج اوقاف رئیس قاضي محمد عمر عمر او مولوي فیض الحق خپلو ویناوو کې د خپلواکۍ پر ارزښت خبرې وکړې او هم یې د ستر غازي امان الله خان هغه میړانه او شجاعت وستایه چې هیواد یې د پردیو د لاسوهنې خلاص او د وخت تشکیلاګر ځواک انګلستان څخه خپل هیواد آزاد او اولس د خپلواکۍ د ستر جامه څخه برخمن کړ او د دې ختم څخه مو هدف د هیواد ټول شهیدان او غازی امان الله خان چې د اسد 28مه د غازی امان الله خان د خپلواکۍ د استقلال ورځ د لمانځنې ورځ ده. په همدې بنسټ مو دغه د قران کریم ختم وکړي او د ټولو شهیدانو ته د افغانستان د هیواد ته مو دعا ده الله رب العزت ټولو وبخشي او الله رب العزت ټول ته جنت فردوس نصیب کړي. دا کم ختم چې وسو خدای تعالی دې د دې ثواب د ادم علیه الصلاه والسلام څخه بیا در یوم القیامه پورې چې کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله وایي خدای تعالی دې ټول ته ثواب ورور راځي. زموږ استاد ابا او اجداد او استادانو ته بیا در دغه ځای پورې زما او استاد وطن او شهدا او ته خدای ثواب ورور. دغه راز د غونډې په ترڅ کې د قران کریم ختمونه هم تر سره سو او د هیواد د ټولو شهیدانو د روح د خوشي په موخه د الله جل جلاله دربار ته لاسونه لپه او د خیر او مغفرت دعاګانې وسوي. سږ کال به د سویلي حوزې څخه 3500 حاجیان بیت الله شریف ته د حج د مقدس فرضیې د ادایینې په موخه ولاړ سي.
د کندهار د جوکا پر ریاست مسؤلین وایي سږ کال د نورو کلونو په توپیر پوره چمتووالی نیول سوی او د حجاجو سفر به د سهولت سره مل وي. بل خوا په کندهار کې حاجي کیمپ کې د ګاونډیو ولایتونو حجاج په خدمت خوښ دي او د دولت څخه مننه کوي چې دوی ته یاګانې اسانتیاوې برابرې کړې دي. نور حال او تلبیا د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې ټاکل سوې د رواني اسد میاشتې پر شپږمه بیت الله شریف ته د کندهار څخه لومړی پرواز ترسره سي. د کندهار د حج اوقافو رئیس قاضي محمود عمر عمر وایي چې سږ کال به د حجاجو سفر د سهولتونو سره مل وي او ټول هغه خدمتونه چې د نورې نړۍ حجان یې لري د کندهار حجانو ته به هم برابر وي. ښاغلی عمر وایي دوی د ولایت په کچه او مرکزي ادارې سعودي عربستان کې پوره چمتووالی نیولی تر څو حج ته تلونکي کسان په پوره سهولت سره د حج فریضه ادا کړي. د کندهار د زون حجاج په مجموع کې 3500 تنو ته رسیږي. د حجاج لپاره پوره امدګي نیول سوې ده. تر څنګ یې د ډوډۍ د تغذیه سیستم برابر دی، همدا ډول د برق سیستم آماده دی او واکسین سیستم دلته ورته بشپړ آماده دی او هم دا ډول په سعودي عرب کې د حجاج لپاره د تغذیه او صحي ټیم و ترانسپورټ و د امارو و د استادانو و د په مینا و عرفات کې د دې لپاره د ځایونو د خیمو د نیولو ټوله چارې بشپړې دي. انشاءالله هلته به کومه ستونزه مشکل نه وي. د کندهار حج کیمپ کې اوسیدونکي حجاج چې بیت الله شریف ته د حج لپاره چمتووالی نیسي هم د خدمتونو څخه خوښ دي او د ولایتي ادارې څخه مننه کوي چې دوی ته یې اړین سهولتونه او اسانتیاوې برابرې کړي دي. او زموږ د روزګان دا جان د کندهار د حج کیمپ کې خپله د حج کیمپ کارمندانو او خصوصا رئیسانو ډېره ښه آمادګي نیولې او خصوصا بیا وزیر صاحب دې خدای دې په پاک وکړي چې زموږ وطن نور هم را جوړ کړي، نور هم د خدمت انکشاف وکړي، مخته ولاړ شي. زموږ حجاج شش کال خوشحاله دي، ښه آمادګي نیول سوی او په کندهار کې خصوصا په حج کیمپ کې د ډوډۍ د اوبو د تشنابو د لمانځه د جومات ډېر پرمختګ سوی و. انشاءالله به سره برابر دي. نو موږ یوه شپه کېږو چې راغلي پرون، نو بله کار برابر و د چای و د ډوډۍ انشاءالله بس. پرون چې د مازګر لمونځ وکړ بېخي تر ماخوستانه پسې بس دغه خبرې را ښوولې ده. الحمدلله دلته هر څه زمینه برابره ده. موږ ته استادانه ته ولاړ دي، دلې کولران پکې هر څه ډوډۍ و هر څه موږ ته دلته رسېږي. انشاءالله ډېر خدمت مو کېږي. دا په داسې حال کې ده چې سږ کال د حج اوقافو وزارت د نورو کلونو په توپیر د 250 امریکایي ډالرو د اضافه فیس په اخیستلو سره ژمنه کړې چې سعودي عربستان کې به حجاج ته ګڼې اسانتیاوې برابرې کړي. قدرمنو لیدونکو د خبري مجلې په دې برخه کې راځو د هوا حالاتو ته. په مکرې د اکشن به د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 24. هلمند اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 24. اورزګان اسمان زې ورځ تودوخې لوړه درجه 30 ټیټه 19. زابل اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 20. کابل اسمان زې ورځ تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 20. ننګرهار باران د تودوخې لوړه درجه 11 ټیټه 25. هرات اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 20. او مزار شریف اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 20. قدرمنو لیدونکو خبرې مجلس هم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.